تاسو کله ټیک ټاک ویډیو سره میوزیک یا ساوند خوښ شي نو هغه تاسو څنګه سیو کو هغه میوزیک یا ساوند به تاسو بیا ویډیو سره څنګه اډ کو نو د دې لپاره تاسو د ویډیو سیټ ته د آیکن کسو د باندې کلیک وکړو د باندې وکړو نو بیا ایډیټ ټو فیورټ د باندې کلیک وکړو نو بیا د تاسو سره سیو شو فیورټ کې شو نو بیا تاسو کله بل ویډیو اپلوډ کو نو بیا تاسو کو ایډ ساوند باندې کلیک وکړو نو دا بیا راشو فیورټ ته فیورټس نه تاسو دا سر باندې کسې مو دا کړو فیورټ کړو نو دا تاسو دا کو ایډ کو خپل ویډیو سره